اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو دا مهال زو د ضلع شنګلي د مرکزی بازار ډیرې نه مخاطبې ما کتونکو دا وخت د نجیب کراکری فرنیچر فارم کارپټس کوم دکان چې په هغه کې زو موجود ما کوم فوټیج تاسو کتل شي مختلف قسم سجونه چې دوی سره ملويږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول زستا سو شکریا دا کوم تاسو د ټیم چې تاسو زموږ د برانچ کې حاضر یو کړم سره بات کتا خبر وکړه چې تاسو سره کوم کوم سیز ملاویږي د موږ سره جناب علي صرف کراکری ملاویږي د واده مکمل سامان صحیح شو د سره سره موږ سره پرنیچر ملاویږي پرنیچر کې موږ سره هر قسم ملاویږي ارزان په کوم ملاویږي ګران په کوم ملاویږي لرګي والا په کوم ملاویږي او د سره موږ سره کارپټ ملاویږي او ټرانګ او واټر ټینګ او نور کرسۍ مرسۍ او نور کراکری سٹیل سلور او چاینا سامان چې کوم دی نو دا موږ سره ملاویږي او د دې سره سره موږ سره ټرانګ او پرنیچر دا هم ملاویږي که نن سبا ته وګورئ نو یوازې کراکری پرنیچر نه بلکې هر شی چې دی هغه ډیر زیات ګران شی دی او ریټونه ډیر په تیزۍ سره روان دي او زموږ دا کراکری دا مټیریل چې دی دا ټول په ډالر منی ملاویږي او نن سبا ته ډالر حالات ته وګورئ جو هغه ډیر په بره روان دی او نن سبا داسې حالات دي چې ډیر بد حالات داسې دي چې نن سبا دلته کوم شی په 2000 روپۍ خرڅ کی نو مخې ته چې ته لاړ شي نو 1500 روپۍ به د جیب نه رالی هغې سره به یو ځیکه او بل شی به پرې الالي نو دې سره سره مهنګۍ ډېره سوا شوې ده موږ ته هم ډیر زیات مشکلات دي عوام ته هم ډیر زیات مشکلات دي پرس که چې اوس یو سړی راشن نشي اخیستی اوړه څومره ګران شو غوړي او بیا زموږ دا د کراکرۍ د ودونو سامان دی نو په دې کې ډیر زیات سخت مشکلات موږ ته راغلي دي نو که سوچ وکړو نو په روسکني په نسبت سره یو یو پوم نه دی تقریبا 2.5 فوټه او 6 فوټه یو یو دانه 2000-2500 روپۍ ګرانه شي کوم شی به چې په 2000 روپۍ ملاویده هغه نن سبا 5000 روپۍ ته رسېدلی نو 50% چې دی هر شی مهنګا شی دی ګران شی دی صحیح شو یوازې پوم ته وګوره جو کراکري ته وګوره پرنیچر ته وګوره هر شی چې دی هغه ګران شی دی موږ جی جناب علي موږ سره په هولسیل ملاویږي کارپټ ملاویږي د ګجرات نه موږ سپلای کوو د دې موږ سره ټرانګ ملاویږي هر قسمه هغې کې غټې د بسترو پیټۍ او وړوکې د اټا او کپړو د دې لپاره دا موږ د مردان نه سپلای کوی هلته ډېرې غټې کارخانې دي او دا موږ له راځي ډایرک د هغه ځای نه دې سره بقایه د پوم پاتې شو پوم موږ سره ډایرک راځي د کمپنو نه موږ سره ایجنسي ده د شانګلې نو هغه موږ سره په ریټ ملاویږي موږ دوکانداران له تیو مالونه ورکو او دا درې سیزونه چې دا موږ سره په هولسیل منی ملاویږي راغلی خو بلکې نجیب الله چې کوم ریټونه په مارکیټ کې د نور بازار نه ډېر ښکلي وو موږ سره خپل ذاتي غزاره کوي په دې مهنګایي دور کې موږ سره ډېره غزاره کوي په ریټ کې سامان دی په هر څه کې ریټونه کم دي ته زما ګاونډي دکاندار دی د سره ډېر زبردست سودا ملاویږي او ډېر په کم ریټ باندې ملاویږي او بالکل گزاره کوي د لرې ځای نه خلک راځي دلته سوداګانې کوي او د څیز صفا ایک نمبر څیز ورکوي او ریټ هم صحیح ریټ ورکوي دلته زما دکان دی زه یې نم چې د لرې ځای نه خلک راروم د زنانو هم راروم دا سوداګانې کوي سره هر څیز ښه ملاویږي او چا چې څه کوم څیز په کار راځي دلته ډېر گزاره به ورسره کوي یاره الحمدلله دلته موږ سره مخکې وګورو یار ریډي بیلی بابا بازار مشهور و نن سبا کته وګورو نو ډیری ته د هر ځای نه د دندۍ نه میرې نه بیشام نه د کوستان نه او کیړۍ نه چکیسر نه اوپل نه چیدم نه کروڑا او کوز کاڼه د ټولو علاقو نه خلک اوس دلته راځي ولې چې دا ډیر یو ښه بازار دی آبادی دی سره کمه ده په دې وجه دلته ریټونه ډیر زیات ښه دي نو خلک ډیر زیات خواهش کوي چې موږ په ډیری بازار کې سودا وکړي کتونکو دا و د دکان مالک د تفصیلی خبرې تاسو واورېدی د دوی دغه وینا دا چې کوم دوی سره په دکان کې سیزونه دي مختلف سیزونه چې دي هر قسمه سیز چې دي هغه ملاویږي بیا د ودونو کوم سامان چې دی په دې مهنګۍ دور کې دوی عوامو ته فل ریلیف چې دی هغه دوی ورکوي بل دوی دغه مهمه خبره وکړه چې په دې مهنګۍ دور کې کوم سیزونه چې ګران شوي دي نو د 30 نه واخله 40% پورې چې دی هر څه چې دی ګران شوی دی خو بیا هم دوی عوامو ته په انتهایی کم قیمت باندې هر څه چې دی هغوی ورته ورکوي بل دوی دا خبره وکړه چې د پورن نه چکیسر نه دغه شان ته کې د اولندر نه د دندۍ نه د بیشام د هر ځای نه کوم ګاک چې دی هغه د دې ځای نه سیزون وړي دوی دغه وویل چې دا د ډیری چې دی دا د ضلع شنګلي مرکزي بازار دی چې دلته د هر قسم سیز چې دی هلته په انتهایي کم قیمت باندې ملاویږي د بل پروګرامه پورې زه نور محمد د تاسو نه اجازه غواړم د الله په امان.